جابر خان يا ريدور وخبات بي خو فلاوري يا خان مصروفيات خوديرو ما وي چراشا تاسو فال بخيراشونو خو يا وري خدو فلو خدو ير وخشه نو مراغله جو زكا الا کور شو بي گډا غوخه بي شرکړي دل راوړ شي دیو خوري نا خان نیر مهرباني وس مزا بار خان سره روټه پړوراله चावल वाले डाक बोर शो को रिश्ते टूट गए السلام عليكم السلام موبائل ورشه لکه بدی کې دا فروټ او بوتل یو دار او ورشه بوتل وس کې واله ته دې خو دې ګرمي کې زم زر واله تاسو وس کې تاسو وس کې ما دې درځي دې بزنس کم نه نشته شي وس کې تاسو وس کې مهرباني وس کې شاو دلته نیم پلو مولته کې دی واله راغلی نه بوتل والے جی بس تیارا کی دا منا وسا بس تے بس تے واچا ورتا دے بوئے اگر تو ولا بس تے بس تے بس تے نور نخرم ہے اخرا اخرا نکھا مخرا اخرا تے ما والا دا سوالا Thank you.
انا کور شاپ پروت ولم راول شو په ورشه تر څه وي څه دا خان پروت راول انا ودرګه څنګه راول زلرشا اگر پروت والے نه چا کوه څه پروت به خپل نه نوې خو خو شاپ دلته دا کې دا پروت کې دا پروت Ha ha ha.